څېره د نړۍ د مشهورو څېرو پیژندنه او ویاړونه ویاړلي خلک څنګه سترو موخو ته ورسېدل د دوی د بریا راز په څه کې و څېره د اتلانو هنداره دا بخښنه خپله سپیشلی نامه دا سپوک مې رادیو درنوریدونکو د سیرې خبرونه مینوالو سلامونه مې ومنئ خوشالم چې د سیرې لایو بلې خبرونه سره ساز په چوپړ کېم په دې خبرونه کې موږ هڅه کوو چې د سیمې نړۍ او هیواد مشهور سیرې درو پیژنو هغه د ژوند په اړه معلومات ترکړو په نن خبرونه کې مو د نوبل د ګټونکو په سلسله د نوبل یو بل ګټونکو درته معرفي کړی دی د کاس په 2015 کال کې د نوبل جایزه ګټلې ده او په نن خبرونه کې د همدې شخصیت پر ژوند او فعالیتونو باندې خبرې کوو تر نو ورځې په مخکینه خبرونه کې مهم هغه لیکوالان درته معرفي کړل چې د نوبل جایزې په بیلابیلو کلونو کې ګټلې وي په نن خبرونه کې مو د 2015 کال د نوبل ګټونکو درته معرفي کړی دی دا کس هارولد پینتر نومیږي هغه ډرامه لیکونکی او همدارنګه شاعر دی بریټانوی دی او په 2015 کال کې د نوبل جایزه ګټلې ده د کس له سختۍ او کشمکشونو ډک ژوند تیر کړی دی په نن خبرونه کې د ژوند بیلو اړخونو ته کتنه کوو هارولد پینتر بریتانوی لیکوال دی چې د جګړې له ډګره وتلی دی او د نوبل تر جایزې پورې ځان رسولی دی مور او پلار یې یهود ضد خلک وو نو ځکه د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال د ده افکار سخت وځپل شول دی د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال په لندن کې و خو د یهودو ضد چلند یې پر فکر او ژوند خورا ژور اغېز پرېښود او بیا په لندن کې د شدیدو جګړو له امله وتلو ته اړ شو دی لا ماشوم و چې دا کشمکشونه یې په ژوند کې رامنځته شول خو کلونه تیر شول هارولد تکړه لیکوال شو نندارې ولیکلې کیسې ولیکلې مشهور شو او د نوبل جایزې ګټونکی وبل شو هغه په 2015 کال کې د نوبل جایزه وګټله او له دې وروسته یې شهرت سو برابره شو د نوبل د ګټلو پر مهال په سرطان اخته و او په 2008 زیږدیز کال کې د همدې ناروغۍ له امله ومړ هارولد پینتر له یهودي مور او پلار یواځینی اولاد دی ورور او خور یې نه لرل د 1930 زیږدیز کال په اکتوبر کې د لندن په شمال کې په هکنی نومې سیمه کې زیږیدلی دی پلار یې درځي یا خیاط و مخکې مو هم یادونه وکړه دی په داسې یوه فضا کې رالوی شو چې ټوله یهود ضد وه د یهودو ضد افکار په ټول لندن کې خپاره وو دی هر څه پر ژوند او نندارو اغیز درلود د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال دی 9 کلن و چې د لندن پرېښودو ته اړ شو په 12 کلنۍ کې بیرته لندن ته راستون شو پینتر با ویل چې د جګړو ترخې تجربې هیڅ وخت نه دي هیرې کړې په تیره د بمباریو او درنو بمونو د غورځولو صحنو یې تل ژوند تریخ کړی و او دردناک انځورونه یې په ذهن کې لیږدول په لندن کې په هکنی ښوونځي کې لومړنۍ زده کړې پیل کړې او دلته د ګرامر او ژبې یو ښوونځي ته لاړ په دې ښوونځي کې له داسې ښوونکو او زده کوونکو سره مخامخ شو چې غوره افکار یې لرل او د ده په ژوند کې خورا مثبت تاثیر درلود د په خپله بیا وروسته په خپلو خبرو کې ویلي و چې په دې ښوونځي کې د عقلي او فکري ودې زمینه ورته برابره شوه ښوونکي یو څه د ناندرویو شوقیان هم وو خو تر څنګ یې د فاشیزم او تعصب ضد هم وو نقادان په دې باور دي چې د لندن د فاشیزم هغه مهال فضا او په دغه ښار کې د یهودیانو او ځینو نورو لږکیو ضد افکار او وضعیت د پینتر په آثارو کې خپل اغیز پریښی دی د هغه مهال حاکم وضعیت جنجالونه ناندرۍ جګړې او بالاخره حاکم ویره د ده په نندارو کې په واضح توګه لیدل کیږي په ښوونځي کې به یې نندارې ترسره کېدې دی هم ورو ورو د نندارو او ډرامو مینوال شو یوه ورځ یې په ښوونځي کې د جوزف برلی په لارښوونه د مکبس د یوې ډرامې تمثیل روان و د رومیو رول په دې ډرامه کې هغه ځان ته راکاږه او له همدې وروسته یې له نندارو او ډرامو سره مینه ډیره شوه همدا و چې په 1940 زیږدیز کال کې له ښوونځي فارغ شو د برېټانیا د هنرونو په سلطنتي اکاډمۍ کې د نمایشي هنرونو په زده کړه پیل وکړه خو دلته یې زده کړې په زړه نه وې ترې ناراضه و چې په همدې سبب یې تر 2 دورو زده کړو وروسته دا اکاډمي پرېښوده د پینټر او حکومت ترمنځ به کله کله کشمکش و په 1939 زیږدیز کال کې هم دا نظام د سرغړونې په تور درنه جریمه پرې وضع کړه چې دې هر څه یې پر روان خپل منفي تاثیرات پرېښودل
په 1950 کال کې خپل لومړني شعرونه خپاره کړل. هغه مهال یې شعرونه مشهور شول. خلکو به ویل چې د شکسپیر په سبک ویلی دي او هغه ته ورته والی لري. وروسته یې له 1951 کال تر 1950 کال پورې د سلطنتي تیاتر په سفرونو کې له دوی سره ملګرتیا کوله او ډول ډول نقشونه به یې ترسره کول چې تر ډیره یې د شکسپیر رول ادا کاوه. دای به تر ډیره په تاریخي رول کې را څرګندېده. په دې کلونو کې د ډیوډ بارون په نامه په ډرامو کې برخه اخیسته. له دې ټولو سره د پینټر شهرت ډېر شو، خو هغه وخت یې ځان ته یوه تکړه لیکوال په توګه ثابت کړ چې په 1950 کال کې د کوټې په نامه ډرامه ولیکله. دا ننداره یې برسل پوهنتون کې خپره کړه او له خوراته او د هرکلي سره مخ شوه. له دې وروسته پینټر نه یوازې یو شاعر او د نندارو لوبغاړی و، بلکې یو تکړه لیکوال هم و. د دې په دوام یې په 1958 کال کې په لندن کې لومړنۍ ډرامه هم پر سټیج نندارې ته وړاندې کړه. دا ننداره په لیریک تیاتر کې نندارې ته وړاندې شوې وه، خو دا چې ځینې افسانوي اړخونه یې لرل له ماتې سره مخ شوه او یوازې یوه اونۍ خلک کتلو ته ورغلل. د 1960 له پیله پینټر د نندارو د یوه لیکوال په توګه مشهور شو. په همدې وخت کې په نندارو کې د رول ترسره کولو او لارښوونې یا ډایرکټرۍ دندې هم مخ ته وړي. هارولد پینټر عادي لیکوالي نه کوله چې یوازې نندارې ته راغلي خلک ترې خوند واخلي او ولاړ شي. هغه د تیاتر لپاره په اکاډمیکه توګه لیکل کوله او نندارې له پیغامونو ډکې وې. د هنرونو او لیکوالۍ په برخه کې متخصصین او څېړونکي وایي چې پینټر د 20 پیړۍ په 2 نیمایي کې د لندن د تیاتر استازی دی. دای تر بل هر نندار لیکونکي ډیر د اکاډمیکو ادبي او هنري بحثونو لپاره موضوع و. همداراز یې آثار هم هغه څه دي چې څېړونکي یې پر ځان بوخت کړي دي. د نندارو لیکوال په دې باور دي چې هغه په تیاتر او نندارو کې د یو نوي سبک بنسټګر دی. دوی دې سبک ته زورونکي کومیډي وایي. په دې سبک کې لیکوال هڅه کوي د کرکټرونو رواني او داخلي اړخ انځور کړي. هغه په دې توګه هڅه کوي په ننداره کې خلاوي یا په خپلو کیسو کې خلاوي د کرکټرونو ترمنځ د خبرو له لارې ډکې کړي. په دې توګه دوی ته زمینه برابروي چې خپلې ویرې تجسم کړي، خپل احساس بیان کړي، آن خپل پټ تمایلات روښانه کړي. په دې حساب کې لیکوال دا ثابتوي چې هغه آن په ډیرو وړو خبرو کې هم غواړي باسونه پیدا کړي او همداراز داسې مسایل بیان کړي چې هغه ته د چا هاډو پام هم نه وي. هغه تر شکسپیر وروسته په نړۍ کې تر ټولو ستر او مشهور ننداره لیکوال بلل شوی دی. هغه د یوې نوې کمیډي پایل کړی دی، د یوه نوي سبک پایل دی. داسې یوه کمیډي چې آن تر ټولو بدې پیښې هم پټې نه کړي، پر صحنه یې راولي او پرته له دې چې لیدونکی له لیدلو ستړی شي کرکه ترې وکړي، بلکې کمیډي والی خوښ شي او ساینه یې کوي. د دې ډول کمیډیو لیکلو لیکوال ته دا وړتیا ورکړه چې د یوې پیښې تر شا ټولې پټې او ښکاره کیسې راوسپړي، ټول احساسات بیان کړي، آزاد وي، پر لیدونکي اغیز ولري او په دې توګه څومره چې وس رسیږي د نندارو پیښې عینیو محسوس کړي. بل هنر یې دا و چې له دې پیښو په استفادې د کمیډي زهرجنه برخه ختموله، هغه برخه یې پټوله یا خبره داسې په پرده کې وړاندې کوله چې لیدونکی یې نه ځوراوه. همدا هنر و چې هارولد پینټر استفاده ترې وکړه او ځان یې د 20 پیړۍ د مشهورو لیکوالانو په کتار کې راوست. پینټر تل پر خپل سبک درېدل هم نه دي خوښ کړي، بلکه کله کله خپل سبک بدل کړی دی او نور لارې آزمایلی دي. یو وخت یې کور ته راګرځېدو تر عنوان لاندې ډرامه ولیکله. ټولو مینهوالو یې دا تمه لرله چې دا به یې هم په پخواني سبک لیکلی وي او لیدونکي به خوند ترې واخلي، خو کیسه بل ډول وه. نوموړي د نندارې لیکلو پخوانی کلاسیک سبک له خپل سبک سره یو ځای کړه او په نوې بڼه یې لیکوالي وکړه. داسې پنځونه یې وکړه چې نقادانو خارق العاده بلله. پینټر چې کله د نوبل جایزه ګټي نو ځینې ستونزې هم ورته پیدا کیږي. د نوبل جایزه ورته د سر په در تمامه شي. له یوې خوا یې روغتیایي وضعیت هم ښه نه وي، ځکه له 2002 زیږدیز کال راهیسې په سرطان اخته وي. د سرطان ناروغي یې په ټول بدن کې ریښې ځغلولي وي، خو له دې سره سره بریالی شو چې د نوبل ګټونکی شي. هغه د نوبل ګټلو پر مهال په سرطان اخته و او د نوبل اکاډمۍ ته د جایزې اخیستلو لپاره حاضر نه شو، خو په مقابل کې یو اوږد ویډیویي پیغام د نوبل اکاډمۍ ته لیږلی و.
هغه مهال چې په 2015 زیږدیز کال کې پینتر د نوبل جایزه وګټله، نو ټولو نقادانو ویل چې دا یوه سیاسي پریکړه ده. د ادبیاتو د برخې لیکوالانو د نوبل پر بنسټ نیوکه وکړه چې ګواکې د سیاسي ملحوظاتو او اړیکو پر بنسټ غواړي پینتر ته د نوبل جایزه وګټي. خو له دې نیوکو سره سره دغه بنسټ نوموړی د نوبل ګټونکی اعلان کړ. دا جایزه یې ورکړه او په دې توګه نو پینتر د نړۍ د پیاوړو لیکوالانو په قطار کې چې د نوبل جایزه یې ګټلې وه ودرېد. پینتر هم په فکري لحاظ او هم په خپلو لیکنو کې د جګړو او تیریو مخالف و. هغه د شلم یا ویشتمې پیړۍ له حاکمو سیاسي جریانونو سره په کشمکش کې و. د نوبل کمیټې ته د خبرو پر مهال وویل چې د سم او ناسم شي توپیر کول اسانه خبره نه ده. دا یې په خبره دا دنده نه ده چې ووایي سم څه دي او ناسم څه دي. کیدای شي یو څه یو ته سم خو بل ته ناسم وي، همداسې یو څه کیدای شي هم سم وي او هم غلط. د پینتر په خبره دای باوري دی چې لا هم واقعیتونه د هنر په مرسته کشف کیږي، لا هم هنر دی چې سم سم او ناسم ناسم درته ښیي. له همدې امله پر لیکوالۍ ټینګار کوي. د یاد په خبره غوره لیکوالي هم یو هنر دی، داسې یو هنر چې واقعیتونه او سم ناسم ټولنې ته په ګوته کولی شي. د دب خبره دا نه وایي چې سم څه او ناسم څه دي، خو د یو انسان په توګه د دې پوښتنې کوي چې ستاسې په نظر سم څه دي. دای د امریکا د جګړو په مقابل کې وایي باید امریکا څومره نور انسانانو وژني چې موږ یې قاتل وبولو. امریکایي چارواکي د کوم سم دلیل لپاره په عراق او نورو هیوادونو کې انسانان وژني؟ دا زما حق دی چې پوښتنه وکړم. امریکا ملتونو ته ربړې وروړي، جزاوې وروړي، بم وروړي، وژل وروړي، خو دلیل ورته نه لري. له دې سره دا ادعا هم کوي چې د منځني ختیځ هیوادونو ته یې ولسواکي او ازادي وروړې ده. دا د لیکوال دنده ده چې سم او ناسم وښيي، بشریت ته دا واضح کړي چې د دې انځور تر شا کوم تیار اړخونه شته دي. د دې ټولو تر څنګ یې تل په اثارو کې هڅه کړې ده چې د بشري ټولنو ناخوالې وغندي. لسګونه ننداره لیکلی دی او هر یوه د یوه پیاوړي ارثار ارزښت لري. پرده دا نقد کیږي چې هغه د اصالت پالنې پیرو لیکوال دی. لامل یې ښایي دا وي چې په بریتانیا کې د ده د ماشومتوب او تنکۍ ځوانۍ پر مهال حاکمه فضا له انساني چلند لرې وه. وژل و، بمونه و او د اقلیتونو ختمول و. پینتر کلونه وروسته هم په خپلو خبرو کې ویل لا یې هم د هغو خلکو غږونه په غوږ کې دي چې تر بمونو لاندې به پیت شول، برباد بشول او وسوځېدل. همدې ښایي ژوند ورته بې معنی کړی وي او په آثارو کې د اصالت پالنې فکر پالل شوی وي. د شاعري هم کړې ده، خو تر شاعرۍ د کمیډۍ په لیکلو کې مشهور دی. د بریتانیا دغه مهم لیکوال او ډرامه لیکونکی له کلونو لیکلو او هڅو وروسته په 2008 زیږدیز کال کې ومړ. مخکې مو یادونه وکړه چې هغه په 2002 زیږدیز کال کې په سرطان اخته شو، خو د 2008 زیږدیز کال د سپتمبر په 23 په بریتانیا کې ومړ. دا مهال یې د نوبل د ګټلو 3 کاله اوختي وو. درنو اوریدونکو، نننۍ سری خپرونه مو د نوبل دی و ګټونکو په اړه وه. تر بلې خپرونې چې بیا لایو بل شخصیت یا یوې بلې سری سره ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسې په بخون کې خدای سپارم. ښې چاره.